مين د یو قوم حالت نه بدلی تر هغې پورې تر څو پورې چې دوی خپل حالت په خپله نه بدل کړي. دې حوالې سره که مونږه مخکې د دې خپل ملک پاکستان تاریخ وګورو، نو دا ملک موجود نه و. په دنیا په نقشه کې د دې تصور هم نه و، خو د دې دپاره په لکونو خلکو قربانیانې ورکړې په دې نظریه باندې چې یو داسې ملک جوړ شي چې په هغې کې مونږه ازادانه طور پر خپل یو د آرام او د سکون ژوند تیر کړو او د اسلام د اصولو مطابق ژوند تیر کړو. خلکو خو ډېرې قربانیانې ورکړې، هغه ملک الحمدلله وجود ته راغی. نن تقریبا 75 سال د دې ملک وشولو چې په دې کې مختلف قسم خلک حکمرانان هغه راځي حکومت کې یو واپس ځي، خلک راځي واپس ځي، او په نتیجه کې څومره خلک چې تر اوسه پورې که هغه امینیز دي که امپیز دي او که هغه څومره د دې ملک بیروکریټس دي، نو د هغه خلکو لیول چې ګوري نو هغه ورځ په ورځ باندې اپ دي، اوچت روان دي، او ملک چې دی هغه ډاون کیږي هر ورځ. ډېر یو د اضطراب غونته حالت دی، عوام پریشان دي او مهنګایي په عروج باندې ده، نور کم مشکلات او مسایل چې دي هغه ډېر زیات دي. نو په دې بنیاد باندې کله چې دې حالاتو ته مونږ وکتل، نو پاکستان مرکزی مسلم لیگ دا چونکې دا پوره یو ټیم زمونږ سره موجود دی چې هغه یو فکر والے خلک دي او د دې ملک باندې دردیدونکي او خفه کیدونکي خلک دي، نو دې خلکو ټول داسې مشترکه طور راجمه شو چې یاره کم از کم مونږ داسې یو مخلصه قیادت او یو داسې خلک هغه رامخې ته کړو چې هغه کم راروان مسایل چې زمونږ ملک ته دي او کم زمونږ عوامو ته دي چې د هغې صحیح ادراک وکړي او په صحیح وخت باندې د هغې تدارک وکړي. نو الحمدلله د دغه مرکزی مسلم لیگ هغه بنیاد چې دی هغه کیښودی شو. د دې پاکستان مرکزی مسلم لیگ مقصد چې دی، نو هغه بنیادی طور په دې ملک کې یا د دې چې کم منشور دی په دې ملک کې د قرآن او سنت بالادستی ده، او په دې کې څو مسولات د هغې پابندي ده، د کشمیر ازادي، د هغې سره سره داخلي او خارجي خودمختاري، دا زمونږ په منشور کې خبرې شاملې دي. په کار ده چې صحت او صفایي بهتري، دغه شانتې بلا سود معیشت دی، او بېګرون کو کې آبادي، د هغوی چې کم آبادکاري ده، دا چا کورونه نشته دی، غربت دی، د دې ټولو مسایلو دپاره، او بیا خاص کر دا کم چې زمونږ په ملک کې رشوت دی او کرپشن دی، دا بالکل په عروج باندې دی. نو مصیب یو مسله دا ده چې کم خلک ایم پی ای مینیز وغیره دي، د هغوی حالت ورځ په ورځ باندې ښه کیږي. که د هغوی څومره جایدادونه وګوري، که د هغوی نور بینک بیلنس وګوري، نو هغه ورځ په ورځ په بره روان دي، او ملک چې دی هغه ورځ په ورځ په ښکته روان دي. نو په دې بنیاد باندې مونږ دا فیصله کړې ده چې یاره مونږه داسې یو پارټي چې هغه محب وطن او د دې ملک باندې دردیدونکي او خفه کیدونکي خلک اگر راجمه کو، او په دې ټولو پارټیانو کې داسې خلک شته دي، دا هغوی ته مونږ یو پلیټفارم ورکو چې کم پارټیانو کې خلکو په دې بنیاد باندې شرکت کړی و چې یاره مونږ به د دې وطن خدمت وکړو، او هغوی ته هغه پلیټفارم د هغه پارټیانو نه میلاو نه شو. نو هغه الحمدلله مونږ چې کله خپل منشور او خبره په علاقو کې خلکو ته مخې ته کیښودله، نو مونږ سره ډیرو خلکو هغه باقاعده شامل شو په دې پارټۍ کې، او دا عزم یې وکړو، دا اراده یې وکړه. نو په دې وخت کې زمونږ په مختلفو علاقو کې کارنر میټینګز دي، لکه نن مونږ دلته په رستم کې ناست یو. دې نه مخکې زمونږ یو اجلاس وشو، په هغه اجلاس کې د دې علاقې څونه مخیر حضرات چې و هغه ټول باقاعده راغلي و، هغوی هم هدف باقاعده حلف چوت کو چې مونږ به د دې پارټۍ سره د دې په عزائمو کې او د دې کم اصل هدف ته رسولو کې شانه به شانه ولاړ یو. نو مونږ